سلامونه. په ډیموکرات نظامونو کې اطلاعات او اسناد د ادارو ملکیت نه بلکې د خلکو ملکیت دی، ځکه د ډیموکرات نظامونو تعریف همدا دی چې د خلکو حکومت پر خلکو باندې او د خلکو دپاره. نو په داسې نظامونو کې په خپل ذات کې ادارې او د ادارو اسناد د خلکو ملکیت دی او خلک کولی شي چې اسنادو او اطلاعاتو ته لاسرسی ولري. دا چې زموږ نظام هم یو ډیموکرات نظام دی، نو تاسو کولی شئ چې اطلاعاتو ته لاسرسی ولرئ او اطلاعاتو ته د لاسرسي د قانون له مخې د ټولو ادارو خصوصا د ملکي ادارو څخه د هر ډول اسنادو غوښتنه وکړئ او لاسرسی ورته ولرئ. که چیرې تاسو ته ادارې اسناد نه درکوي، نو کولی شئ چې اطلاعاتو ته د لاسرسي کمیسیون ته مراجعه وکړئ او خپل لیکلی غوښتنلیک وړاندې کړئ. اطلاعاتو ته د لاسرسي د کمیسیون مکلفیت دا دی چې ادارې مجبوره کړي چې خلکو ته اطلاعات او اسناد ورکړي.